درس میخوانید بسیار خوش میشوم. ښوونځي ته له تللو محرومې شوي دي، خو په غیر رسمي ډول خپل درسونو ته دوام ورکوي. دا د کابل په یوه څنډه کې له شپږم ټولګي لوړ د نجونو زده کوونکو صنف دی. هغه نجونې چې هر یو یې د روښانه راتلونکي لپاره هیله مند دي. نه هم ټولګي کې وم، لسم ته شوم چې طالبان راغلل. اوس نور درس نشته. ډېر راسره مرسته کوي. کله چې طالبان راغلل ما خپله روحیه له لاسه ورکړې وه او خفګان راته پیدا و. اوس ښه یم. په دې کور کې کابو 200 زده کوونکي چې اکثره یې نجونې دي په وړیا توګه زده کړې کوي. د دې مرکز ښوونکي هم هغه مېرمنې دي چې له تحصیل او کار څخه منع شوي دي. سابق ما در یوټیوب پخوا می په یوټیوب بنسټ کې کار کوو. د پروان ولایت په بګرام ولسوالۍ کې د ښځو د خدمتونو په برخه کې مو کار کوو، خو اوس وظیفه نه لرم. یو ساعت لپاره دلته راځم او درس ورکوم. حدیثه د دغه مرکز له بنسټ ایښودونکو څخه ده، وایي چې محصله ده او د طالبانو د بندیز له امله له تحصیل څخه محرومه شوې ده. در عموم اینا به صورت رایگان است. په ټوله کې دا ځای وړیا دی او له زده کوونکو فیس نه اخیستل کیږي. کور هم شخصي دی، فیس نه اخلو او ملاتړ هم د ملګرو مرسته ده. او هم یو لر کمپاینونه دي چې په ټولنیزو رسنیو او جماعتونو کې مو پیل کړي دي. وخت د طالبانو له بیا راستنېدو راهیسې له شپږم ټولګي لوړ نجونې زده کوونکي له ښوونځیو څخه منع شوې او بیا طالبانو په دولتي او غیر دولتي بنسټونو کې له کار څخه هم منع کړې. د فشارونو سربیره لا معلومه نه ده چې طالبان به نجونو او ښځو ته د کار او تحصیل حق ورکړي که نه.